Assalamualaikum students, welcome to my channel Chemistry with Hassan. Students, دینو مخکې چې کوم دینو ما یو لیکچر اپلوډ کړو اټامیک نمبر باندې. نن چې کوم دینو زه په ایمن بل لیکچر اپلوډ کوم تاسو ته. دا موږ سره د ماس نمبر. یا ساتي سټوډنټ دینو مخکې موږ اټامیک نمبر ډیسکس کړو. پای کې موږ ویلو چې په اټم کې موږ سره الکترون نمبر اف الکترون یا پروټون دې ته موږ ویل شو اټامیک نمبر. یا ساتي سټوډنټ دې په موږ سره راځي ماس نمبر موږ سره څه څه دی. ماس نمبر ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې ماس نمبر از آلسو کالډ نیوکلیان نمبر. ماس نمبر ته یو بل نوم هم موږ وایو دیس از کالډ نیوکلیان نمبر، ځکه چې دا ډیفاین کوي په نیوکلیس باندې، یعنی په نیوټرون باندې، نیوټرون باندې. as proton and neutron are relatively heavier particle than electron, so mass of an atom depend upon number of proton and neutron present in the nucleus. یاد ساتي سټوډنټ موږ سره چې کوم پروټون دي نیوټرون دي دا چې کوم دی موږ سره هیویر پارټیکل دي د الکترون نه، نو په دې وجه دا موږ سره د اټم په نیوکلیس کې موجود دی. او ډیفینډ موږ چې کله د اټم ماس نمبر لیکو نو موږ به نمبر اف پروټون یا نیوټرون دوه به پلس کو نو موږ سره به ماس نمبر راځي. نو ماس نمبر ریپرزینټډ بای ا، دا موږ ریپرزینټ کوو د ا نه. ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې ماس نمبر اف اټم is equal to the sum of the number of protons and neutrons present in the nucleus. یاد ساتي سټوډنټس موږ چې کله ماس نمبر ډیفاین کوو نو موږ داسې ویلی شو چې نمبر اف پروټون پلس نیوټرون is called ماس نمبر. دوه به پلس کو څه ویلیو راشي او موږ سره د اټم ماس نمبر وي. نو ماس نمبر موږ سره چې کوم دی نو برابر شو ماس نمبر اف پروټون پلس ماس نمبر اف نیوټرون، دوه به کمباین کو موږ سره ماس نمبر راشي. نو موږ دا سم لیکلی شو چې نمبر اف نیوټرون، اوس نمبر اف نیوټرون موږ څنګه فایند اوټ کوو. موږ ته ماس نمبر دی اټم پته ده، اټامیک نمبر هم پته ده. نو د ماس نمبر سیوای اټامیک نمبر کمی، د ماس نمبر نه به ماینس کو اټامیک نمبر دی لیکلی نمبر اف پروټون دی لیکلی نمبر اف پروټون ماس نمبر. نو نمبر اف پروټون یعنی اټامیک نمبر دا موږ ته پته ده. د ماس نمبر نه ماینس کو نمبر اف پروټون یعنی اټامیک نمبر، موږ سره به چې کوم دی نو نیوټرون ویلیو چې کوم دی نو راشي. یا ساتي پیریاډیک ټیبل کې چې سټوډنټس موږ سره کوم الیمنٹ موجود دي نو موږ سره اگزامپل ایکس موږ سره اینی الیمنٹ دی، د هغې د پاسه به لیکلی شوی ماس نمبر، لاندې به لیکلی شوی اټامیک نمبر، او دا ایکس چې کوم دی نو ریپرزینټ کوي اټامیک سمبل، یعنی اینی الیمنٹ اکسیجن کاربن هایدروجن اینی الیمنٹ موږ سره کېدای شي. نو دا موږ سره سمبولیک ریپرزینټیشن دی د اټامیک نمبر ان ماس نمبر. سټوډنټس راځو اگزامپل طرف ته. اگزامپل کې موږ ته وایي چې اټامیک نمبر ماس نمبر ان سب اټامیک پارټیکل. یاد ساتئ سټوډنټس موږ یو اگزامپل اخلو چې موږ سره کاربن اټامیک نمبر دی 6، نو نمبر اف پروټون پکې 6 دی، ځکه چې ما ویلو چې اټامیک نمبر برابر دی د نمبر اف پروټون. نو نمبر اف الکترون هم 6 دی، دواړه موږ ته پته ده چې څومره پروټون دی دومره الکترون هم دی. نو ماس نمبر موږ سره برابر شو پروټون پلس نیوټرون از ایکول ټو 12. صحیح ده. دغه رنګې موږ دا کتلی شو دی ډایګرامیټیکلی 6 پکې پروټون دی، 6 نیوټرون دی او 6 الکترون دی په کاربن کې. صحیح ده. لکه رنګې سټوډنټس موږ دا سیکنډ اگزامپل هم کتلی شو چې اکسیجن اټامیک نمبر دی 8، نو نمبر اف پروټون 8 دی، نمبر اف الکترون هم 8 دی، ماس نمبر موږ سره دی پروټون پلس نیوټرون، نو 8 پلس 8 از ایکول ټو 18. نو اکسیجن موږ ریپرزینټ کوو په دې طریقې سره، برابر ماس نمبر یې لاندې به اټامیک نمبر یې. نو نمبر اف نیوټرون به څنګه شي، د اټامیک نمبر نه به ماینس کو د ماس نمبر نه به ماینس کو اټامیک نمبر، نو 16 ماینس 8 از ایکول ټو 8 پکې نیوټرون دی. دغه رنګې موږ سره دا چې کوم دی سمبولیک ریپرزینټیشن دی چې 8 نیوټرون دی، 8 پروټون دی او 8 ګیر چاپیره چې کوم دی دا الکترون دی. سټوډنټس ویډیو لایک کې، چینل سبسکرایب کې، او چې څه کوېشن یې ماته کمنټ سیکشن کې ووایئ. تھینک یو سو مچ.